90% خلک هغه داسې دي چې انګلیش زده کوي په انګلیش کې روانې خبرې نشي کولی. دلیل یې څه ده؟ دلیل یې همدا ده هغه خلک چې انګلیش زده کوي د انګلیش عامې سنټنسي یا ریل سنټنسي نه زده کوي. که تاسو هم انګلیش زده کوئ او د انګلیش عامې یا ریل سنټنسي نه زده کوئ نو تاسو به هیڅکله په انګلیش کې روانې خبرې ونه کړئ، ځکه چې همدا ریل یا عامې سنټنسي د انګلیش بنیاد ده. کله چې موږ دا زده کړو نو موږ کولی شو چې په انګلیش کې روانې خبرې وکړو. په همدې یوه ویډیو کې ما تاسو ته تر 500 زیاتې د انګلیش عامې یا ریل سنټنسي راوړي دي او همدارنګه ما په همدې یوه ویډیو کې تاسو ته یو مکمل کنورسیشن راوړی دی چې د دې کنورسیشن سره به ستاسو انګلیش نوره هم ښه شي. نو که غواړئ چې انګلیش کې روانې خبرې وکړئ او په اطمینان سره خبرې وکړئ نو دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ او څه چې په ویډیو کې دي هغه در سره نوټ کړئ او هره ورځ یې تکرار کړئ. او زه تاسو ته وعده درکوم چې وروسته د ویډیو له کتلو نه یعنې وروسته د دغه عامو یا ریل سنټنسو د زده کولو نه تاسو به کولی شئ چې په انګلیش کې روانې خبرې وکړئ. اول سنټنس ده What a beautiful house. څه یو ښایسته کور. What a beautiful house. څه یو ښایسته کور. We all like him. موږ ټول د هغه سره مینه لرو. We all like him. موږ ټول د هغه سره مینه لرو یا هغه زموږ ټولو خوښیږي. Get in the boat. کښتۍ کې سور شه. Boat کښتۍ ته ویل کیږي. Get in the boat. Get in the car. په ګاډي کې سور شه. په موټر کې سور شه. He did it again. هغه بیا ځلي هغه کار وکړ. هغه کار چې مخکې کړی و هغه یې بیا ځلي وکړ. اوس چې هغه هر کار کړی هغه موږ ته پاته نشته خو هغه کار چې کړی و هغه یې بیا ځلي تکرار کو. نو دې وخت کې به موږ وایو چې he did it again. He did it again. Don't die. مه مړ کېږه. Don't die. مه مړ کېږه. The boy has black hair. هغه هلک تور ویښتان لري. The boy has black hair. هغه هلک تور ویښتان لري. Hair ویښتان ته ویل کېږي. What was Sarah's last name? د سارا تخلص څه و؟ What was Sarah's last name? د سارا تخلص څه و؟ Last name ویل کېږي تخلص ته. And what happened after that? او له هغه وروسته څه وشول؟ And what happened after that? او له هغه وروسته څه وشول؟ I have got a new bike. ما یو نوی سایکل واخیست. I have got a new bike. ما یو نوی سایکل واخیست. دلته چې I have راغلی ده دا د I have got لنډ شکل ده موږ یې کاروی شو. I have got a new bike. ما یو نوی سایکل واخیست. It is too cold. هوا ډیره یخه ده. It is too cold. هوا ډیره یخه ده. Will it rain today? نن به باران کیږي. Will it rain today? نن به باران کیږي. What else can you do? نور څه کولای شي. What else can you do? نور څه کولای شي. یو نفر د وایي زه دا کار کولی شم زه دا کار کولی شم زه دا کار کولی شم مونږ ورته وایو چې what else can you do? نور څه کولای شي. Will you come or not? راځې که نه. Will you come or not? راځې که نه. لکه مونږ یو پارټي نیولې ده یو ملګري ته زه وایم چې will you come or not دغه پارټۍ ته راځې که نه. Will you come or not? It was black. هغه تور و. هغه چې هر څه و خو هغه تور و. It مونږ هغه شیانو ته کاروو چې هغه سا ونه لري یعنې بېجان وي. هغو ته مونږ it کاروو. It was black. هغه تور و. This is a letter. دا یو لیک ده. This is a letter. دا یو لیک ده. که مونږ ووایو چې آیا دا یو لیک ده بیا به څنګه وایو؟ بیا به مونږ چې دا is د سنټنس په اوله کې کاروو لکه is this a letter? آیا دا یو لیک ده؟ Is this a letter? آیا دا یو لیک ده؟ I will stay at home. زه به په کور کې پاتې شم. I will stay at home. زه به په کور کې پاتې شم. I know Ahmad understands. زه پوهیږم احمد پوهیږي. یعنې زه په دې پوهیږم چې احمد هغه خبره چې مونږ ورته کړې وه یا
هغه قسم چې ورته وکړله هغه پوه شه په هغه باندې. I know Ahmad understands. زه پوهیږم احمد پوهیږي. Is he American? هغه امریکایی ده. Is he American? آیا هغه امریکایی ده؟ که مونږ ووایو چې هغه امریکایی ده بیا به مونږ داسې وایو Yes, he is American. هو هغه امریکایی ده. I'm looking for work. زه کار پسې ګرځم. اوسګار یم، اوس کار نه لرم، زه اوس کار پسې ګرځم. مونږ ویلی شو چې I am looking for work. زه کار پسې ګرځم. ګورئ مونږ دلته ورک لرې کوی شو، نور لغتونه هم کاروی شو. لکه زه وایم I am looking for my brother. زه مې خپل ورور پسې ګرځم. هغه نشته ده، ورک شوی ده، زه ورپسې ګرځم. نو دلته مونږ ورک کاروی شو یا نور لغتونه هم کاروی شو. Are you hungry? ته وږی یې. Are you hungry? ته وږی یې. ګورئ hungry hungry وږي ته وایي او angry چې ده هغه قهر ته وایي، هغه څوک چې قهر وي. Give it to me. هغه ماته راکړه. Give it to me. هغه ماته راکړه. یا موږ داسې هم ویلی شو Give the mobile to me. هغه موبایل ماته راکړه. I thought he was here. فکر مې کوو هغه دلته ده. I thought he was here. فکر مې کوو هغه دلته ده. ګوره جمله په past tense کې ده. thought the think دوم شکل ده یا هم موږ په past tense کې کاروو. You like everyone. ستا هر څوک خوښیږي یا ستا هر چا سره مینه ده. Get some sleep. لږ ویده شه. Get some sleep. لږ ویده شه. I don't want dinner. زه د شپې ډوډۍ نه غواړم. I don't want dinner. زه د شپې ډوډۍ نه غواړم. مونږ د ډینر د ځایه هر څه کاروی شو یا هر کوم بل لغات مونږ کاروی شو. لکه زه وایم چې I don't want to go school. زه نه غواړم چې سکول ته ولاړ شم. I don't want to go swimming. زه نه غواړم چې او بازۍ ته لاړ شم. داسې مونږ ډېرې سنټنس جوړوی شو. He is always forgetting things. هغه هر وخت څیزونه له یاده باسي. He is always forgetting things. هغه هر وخت څیزونه له یاده باسي. This is not funny. دا خندور نه ده. This is not funny. دا خندور نه ده. We don't need anyone else. موږ نور چاته اړتیا نه لرو. We don't need anyone else. موږ نور چاته اړتیا نه لرو. یعنی مونږ یو ځای کار کوو یا یو پراجیکټ باندې کار کوو، د سکول پراجیکټ یا هم د یونیورسيټي پراجیکټ په دې باندې مونږ کار کوو. مونږ ته یو بل زمونږ فرینډ راځي راته وایي که تاسو بل نفر ته اړتیا لرئ زه تاسو سره یم چې تاسو سره کار وکړم. بیا مونږ ورته وایو چې we don't need anyone else. موږ نور چاته اړتیا نه لرو، یعنی په خپله بس یو. مونږه دغه پراجیکټ یا دغه کار چې دغه حل کوی شو، نو دغه وخت کې مونږه دا کاروی شو. تاسو کولی شئ چې په هر ځای کې دا وکاروئ کوم ځای کې چې مناسب وي. How about today؟ نن څنګه؟ How about today؟ نن څنګه؟ I will give you a book. زه به تاته یو کتاب درکړم. I will give you a book. زه به تاته یو کتاب درکړم. په future tense کې دا جمله. Do you know the reason؟ دلیل باندې پوهیږئ. Do you know the reason؟ دلیل باندې پوهیږئ چې احمد ولې هغه کار وکړ، چې ناصر ولې هغه کار وکړ، چې موږ ولې سکول ته ځو. دلیل باندې پوهیږئ. Do you know the reason؟ Do you know the reason why we go to school؟ I'm always careful. زه هر وخت مراقب یم. زه هر وخت پام کوم. I'm always careful. We should to hurry. موږ باید عجله وکړو. موږ باید بیړه وکړو. hurry عجلې ته وایي یا هم بیړې ته وایي. Does he live here؟ آیا هغه دلته ژوند کوي؟ Does he live here؟ آیا هغه دلته ژوند کوي؟ This is correct. دا سم ده. This is correct. دا سم ده. مونږ یو سوال حل کوو، بیا مونږ خپل ټیچر نه پوښتنه کوو چې آیا دا سم ده. مونږ بیا داسې ورته ویلی شو چې Is this correct teacher؟ استاده یا ټیچر دا سم ده. که بیا زمونږ سوال یا زمونږ پوښتنه سمه وي بیا ټیچر به مونږ ته حتما وایي چې This is correct. دا سم ده. I don't think that's true. فکر نه کوم چې دا به رښتیا وي. True رښتیا ته ویل کېږي. I don't think that's true. فکر نه کوم چې دا به رښتیا وي. You're not fast enough. ته په کافي اندازه تیز نه یې.
You are not fast enough. ته په کافي اندازه تیز نه یې یعنې سلو یې. Are you still at home? آیا ته اوس هم په کور کې یې؟ Are you still at home? آیا ته اوس هم په کور کې یې؟ He plays cricket very well. هغه ډېر ښه کرکټ کوي. He plays cricket very well. هغه ډېر ښه کرکټ کوي. This is not my ticket. دا زما ټیکټ نه ده. This is not my ticket. دا زما ټیکټ نه ده. See you soon. ژر به ووینو. Can I use your mobile? کولی شم ستا موبایل استعمال کړم. Can I use your mobile? کولی شم ستا موبایل استعمال کړم. Yes, of course. هو ولې نه. These are my books. دا زما کتابونه دي. These are my books. دا زما کتابونه دي. Did you receive the email? ایمیل دې ترلاسه کړ؟ یعنې هغه ایمیل چې ما درته کړی و هغه ته ترلاسه کړ که نه. Did you receive the email? ایمیل دې ترلاسه کړ؟ How long did you stay? ته څومره وخت پاتې وې؟ ته چې په چکر تللی وې په چکر کې څونه موده پاتې وې؟ که موږ یو ملګري ته ووایو یا موږ داسې ورته ویلی شو چې How long did you stay? ته څومره موده پاتې ولې؟ I thought you wanted this. فکر مې کوو چې تا دا غوښته. I thought you wanted this. فکر مې کوو چې تا دا غوښته. It is longer than 2 miles. دا د 2 مایلو نه اوږده ده. یعنې دا روډ یا دا سړک چې ده دا 2 مایلو نه اوږد ده. It's longer than 2 miles. I have been here for 2 days. زه 2 ورځې کېږي چې همدلته یم. I have been here for 2 days. زه 2 ورځې کېږي چې همدلته یم. I have heard Texas is a beautiful place. ما اورېدلي چې ټکساس چې دا یو ښایسته ځای دی. دا خبره به رښتیا یې او که نه. I have heard Texas is a beautiful place. ما اورېدلي چې ټکساس یو ښایسته ځای ده. I have never seen before. ما مخکې هیڅکله نه دی لیدلی. I have never seen before. ما مخکې هیڅکله نه دی لیدلی. که تاسو یو څیز یا یو شی تاسو نه وي لیدلی تاسو اول ځل ده چې وګورئ بیا خپل ملګري یا هر چا ته تاسو ویلی شئ چې I have never seen before. ما مخکې نه و لیدلی. Just a little. یوازې لږ. Just a little. یوازې لږ. Just a moment. یو منټ صبر شه. Just a moment. یو منټ صبر شه. 2 ملګري دي سکول ته ځي. یو ملګری شاید کوم مشکل ولري نو هغه ورته وایي چې just a moment. یو منټ صبر شه. زه لږ مشکل لرم. کوم پرابلم لرم. Just a moment. Let me speak. پرېږده خبرې وکړم. Let me speak. پرېږده خبرې وکړم. یو شخص ډېرې خبرې کوي هغه بل ته هېڅ د خبرو موقع نه ورکوي نو هغه ورته وایي چې let me speak. پرېږده خبرې وکړم. ولې ماته د خبرو موقع نه راکوي. Let me think about it. پرېږده د هغه شي په اړه فکر وکړم. Let me think about it. پرېږده د هغه شي په اړه فکر وکړم. Let's go have a look. راځه لاړ شو وګورو. Let's go have a look. راځه لاړ شو وګورو. Let's practice English. راځه انګلیش پریکټیس کړو. راځه انګلیش تمرین کړو. Let's practice English. Can I speak to Mrs. Smith please? کولی شم د اغلې سمیت سره خبرې وکړم. ګورئ دلته چې تاسو کوم مس ګورئ دا د نواده ښځې لپاره کاریږي. که مسټر ده مس ده ډاکټر میکس د دې لپاره ما مکمل کورس ریکارډ کړی دی او زه تاسو دلته شو کومه هم تاسو یې کولی شئ چې ویې ګورئ. ډېر ښکلي معلومات دي پکې. تاسو کولی شئ چې دا څو ټایټلونه مکمل زده کړئ. نیور مایند مهمه نه ده یعنی ډیر ارزښت نه لري کم ارزښته ده. نیور مایند مهمه نه ده. نیکسټ ټایم بل وخت. نیکسټ ټایم بل وخت. ورور مو درته وایي چې راځه یو گیم وکړو نو ته ورته وایي چې نیکسټ ټایم بل وخت. نیکسټ ټایم بل وخت. نو تھینک یو نه مننه. نو تھینک یو نه مننه. نانسنس بې معنا بیکاره. نانسنس. Not recently په دې وروستیو کې نه. Recently په دې وروستیو کې په دې آخرو ورځو کې. Not recently
په دې وروستیو کې نه، یعنی په دې آخرو ورځو کې نه. not yet تر اوسه نه. not yet تر اوسه نه. یو څوک د تاسو نه پوښتنه کوي چې تا خو په سکول کې سټډي کول، آیا تا سکول ختم کو، خلاص دې کو؟ بیا ته ورته وایي چې not yet تر اوسه نه. not yet تر اوسه نه. nothing else نور څه نه. nothing else نور څه نه. ستاسو یو ملګری دی ډېرې خبرې کوي، ستاسو خواته ناست دی او ډېرې خبرې کوي، نو ته ورته ویلی شي چې nothing else نور څه نه. بس چپ شه نو زه دې نور څه نه. nothing else. how many people are there in your family؟ ستاسو په فیملی کې څو کسان دي؟ how many people are there in your family؟ ستاسو په فیملی کې څو کسان دي؟ 4 people in our family. څلور کسان دي زموږ په فیملی کې. 4 people in our family. څلور کسان دي زموږ په فیملی کې. how many brothers and sisters do you have؟ څو ورونه او خورګانې لرې؟ I have one older sister and one younger brother. زه یو مشره خور او یو کوچنی ورور لرم. do you have best friend؟ یو نږدې ملګری لرې؟ can I borrow some money؟ کولی شم لږې روپۍ قرض واخلم؟ of course البته، خامخا. of course. thank you مننه. thank you مننه. thank you for your help مننه ستا له مرستې نه. thank you for your help مننه ستا له مرستې نه. you're welcome ښه راغلاست. you're welcome ښه راغلاست. I'm sorry زه بخښنه غواړم. never mind مهمه نه ده پرېږده یې. never mind مهمه نه ده پرېږده یې. thank you for waiting له انتظار دې مننه. thank you for waiting له انتظار دې مننه. can you help me؟ کولی شي ما سره مرسته وکړې؟ can you help me؟ کولی شي ما سره مرسته وکړې؟ with pleasure په خوښۍ سره. with pleasure په خوښۍ سره. are you free؟ بیکاره یې یا هم کار نه لرې؟ yes I am free. هو زه بیکاره یم، زه هیڅ کار نه لرم. what do you think؟ څه فکر کوې؟ what do you think؟ څه فکر کوې؟ I don't think so. زه داسې فکر نه کوم. I don't think so. زه داسې فکر نه کوم. یو بل څوک تا ته وایي چې ته داسې فکر کوې، همداسې خراب فکر کوي ته، بیا ته ورته وایي چې نه I don't think so. زه داسې فکر نه کوم. I don't think so. I am not interested. زه علاقمند نه یم. I agree. زه هم غږی یم. I agree. زه تاسو سره موافق یم. زه هم غږی یم. ګورئ I agree چې ما کوم ځای کې لیدلی دي، ډېر خلک وایي چې I am agree. دا بالکل غلط ده او تاسو هیڅ کله I am agree مه استعمالوئ په خپل هغه وخت چې تاسو انګلیش وایئ. نو تاسو ویلی شئ چې I agree زه موافق یم یا زه هم غږی یم دلته سره. I disagree. زه تاسو سره همغږی نه یم. I disagree. زه تاسو سره همغږی نه یم. ته چې کوم کار کوې زه دا بیخي نه منم، دا ولې کوې؟ I disagree with you. زه تاسو سره بیخي همغږی نه یم، بیخي تاسو سره موافق نه یم. No problem. مشکل نشته. No problem. مشکل نشته. Stop here please. مهرباني وکړه دلته ودرېږه. Stop here please. مهرباني وکړه دلته ودرېږه. لکه کله موږ سکول ته ځو په موټر کې یا په ګاډي کې موږ سکول ته ځو، بیا موږ ورته ویلی شو چې کله چې موږ خپل سکول ته ورسیږو یا یونیورسټي ته ورسیږو، بیا موږ ورته ویلی شو چې stop here please. مهرباني وکړه دلته ودرېږه. This is my stop. دا زما ځای ده، یعنې دلته زه کښته کېږم. I want to go there. زه غواړم هلته لاړ شم. I want to go there. زه غواړم هلته لاړ شم. ګورئ there هلته معنا ورکوي او here دلته. کوم ځای چې موږ ته نږدې وي هغلته here کاروو یا here دلته او there هلته. Please have a seat here. مهرباني وکړه دلته کښېنه. Please have a seat here. مهرباني وکړه دلته کښېنه. This is not what I ordered. دا هغه څه نه دي چې ما غوښتل. This is not what I ordered. دا هغه څه نه دي چې ما غوښتل. موږ کوم څه غواړو بیا موږ ته بل څه راوړي، بیا موږ ورته ویلی شو چې this is not what I ordered. دا هغه څه نه دي چې ما غوښتل. I want a glass of water. زه یو ګلاس اوبه غواړم. I want a glass of water. زه یو ګلاس اوبه غواړم. The soup is hot. سوپ ګرم ده. hot ویل کېږي ګرم ته. هغه څیزونه چې ګرم وي لکه اوبه لرو موږ، چای لرو، سوپ لرو. I want a cold drink. زه یو یخ څښاک غواړم. څښاک یا اوبه یا هر څه چې وي هغه یخ وي هغه غواړم. I want cold drink. This coffee is bitter. دا کافي تریخه ده. better ویل کېږي تریخې ته. better.
Can I see the menu? کولی شم منیو وګورم. Can I see the menu? کولی شم منیو وګورم. مونږ په رستورانټ کې یو بیا مونږ ورته ویلی شو چې Can I see the menu? کولی شم چې منیو وګورم. یعنې هغه کوم ډیش چې پکې ده کوم میل چې پکې ده زه هغې کې یو انتخاب کړم. A table for 3 please. یو ټیبل 3 کسانو لپاره. I have a reservation. زه یو ریزرف لرم. I have a reservation. زه یو ریزرف لرم. This dish is delicious. دا خواړه خواږه دي یعنې مزېداره دي دا خواړه. ډیش مونږ ویلی شو خوړو ته او delicious هم ویل کېږي مزېداره ده. I would like a drink. زما خوښېږي چې یو څه وڅښم. Can I get the bill? کولی شم بیل واخلم. Can I get the bill? کولی شم بیل واخلم. I want to go home. غواړم کور ته لاړ شم. I want to go home. غواړم کور ته لاړ شم. What is the special today? نن خاص څه دی؟ What is the special today? نن خاص څه دی چې سکول، یونیورسټي او نور کارونه رخصت دي یا چټي دي. خاص څه دی نن؟ آیا کوم رخصتي ده؟ څه دی؟ Is this spicy? دا توند دي. خواړه یا هر څه چې موږ لرو هغه توند دي. بیا موږ پوښتنه کوو چانه Is this spicy? آیا دا توند دي؟ بیا هغه موږ ته وایي چې Yes, this is spicy. هو دا توند. I want the soup. سوپ غواړم. I want the soup. سوپ غواړم. Can I get a salad? کولی شم سلاد واخلم. Some bread please. مهرباني وکړئ لږ ډوډۍ راکړئ. Some bread please. مهرباني وکړئ لږ ډوډۍ راکړئ. I need a knife. چاقو ته اړتیا لرم. I need a knife. چاقو ته اړتیا لرم. knife ویل کېږي چاقو ته. Did you go to school? سکول ته تللی وې. Did you go to school? سکول ته تللی وې. مونږ خپل وړوکی ورور وینو چې په کور کې ده. مونږ پوښتنه ترې کوو چې آیا سکول ته تللی وې. مونږ به داسې ورته وایو چې Did you go to school? سکول ته تللی وې. Yes, I did. هغه به مونږ ته جواب راکوي Yes, I did. هو زه تللی وم. Yes, I did. هو زه تللی وم. A glass of juice please. مهرباني وکړئ یو ګلاس جوس راکړئ. A glass of juice please. مهرباني وکړئ یو ګلاس جوس. Paper مرچک. Paper مرچک. I want ice in my water. زه په خپلو اوبو کې یخ غواړم. غواړم چې په خپلو اوبو کې یخ واچوم. I want ice in my water. I will drink coffee. زه به کافي وڅښم. Drink tea. چای وڅښه. Drink tea. چای وڅښه. Never give up. هیڅ کله مه تسلیمیږه. Never give up. هیڅ کله مه تسلیمیږه. تلاش وکړه. یو څه لاسته راوړه. هیڅ کله مه تسلیمیږه. Can you drive a car? کولی شې ګاډی وچلوې. Can you drive a car? کولی شې ګاډی وچلوې. Is this your phone? دا ستا موبایل ده. Is this your phone? آیا دا ستا موبایل ده. When ویل کېږي شرابو ته. When. Write down ویل کېږي لیکلو ته. نوشته کولو ته مونږ write down وایو. او وروسته له دې نه به تاسو write نه وایئ ځکه چې write down یو phrasal verb ده. نو کله چې مونږ phrasal verb په خپلو خبرو کې استعمالوو نو دا زمونږ خبرې ښکلې کوي ښایسته کوي. نو وروسته له دې نه به تاسو write نه وایئ. تاسو به وایئ چې write down. I am writing down. زه دا اوس د لیکلو په حالات کې یم. Write down the article. مقاله ولیکه. Write down the article. مقاله ولیکه. The customers are happy. مشتریان خوشحاله دي. The customers are happy. مشتریان خوشحاله دي. The restaurant is clean. رستوران چې ده پاک ده. Clean ویل کېږي پاک ده. The restaurant is clean. رستوران پاک ده. Come here. دلته راشه. Come here. دلته راشه. Go there. هلته ولاړ شه. Go there. هلته ولاړ شه. Can you speak English? کولی شې انګلیش خبرې وکړې. Can you speak English? کولی شې انګلیش خبرې وکړې. Yes, I can. هو زه کولی شم. Yes, I can. هو زه کولی شم. This table is empty. دا ټیبل خالی ده. Empty ویل کېږي خالی ته. مونږ empty ډېر ځایونو کې کارولی شو لکه
ګلاس خالی وي اوبه پکې نه وي چای پکې نه وي مونږ ویلی شو چې the glass is empty ګلاس خالی ده یا the teapot is empty چاینک خالی ده داسې مونږ ویلی شو have a seat کینه have a seat کینه بیا مونږ وروسته له دې نه باید ونه وایو چې sit که نه sit ځکه چې دا یو phrasal verb ده مونږ کارولی شو have a seat کینه the vegetables are fresh سبزي چې ده دا تازه ده the vegetables are fresh سبزیجات یا سبزي چې ده هغه تازه ده where is the school school چیرته ده where is the school school چیرته ده can you clean the table کولی شي ټیبل پاک کړې can you clean the table کولی شي ټیبل پاک کړې can I get some fruit کولی شم چې میوه واخلم can I get some fruit کولی شم چې میوه واخلم Wi-Fi is not working Wi-Fi کار نه کوي کله مونږ ستاسو موبایلو کې وارننګ راځي یا مونږ Wi-Fi کنیکټ کړی وي مونږ ته وارننګ راځي چې ستاسو Wi-Fi کار نه کوي هغلته هم دا سینټنس لیکلی وي او دلته یې مونږ هم کارولی شو Wi-Fi is not working Wi-Fi کار نه کوي What's the Wi-Fi password د Wi-Fi پاسورډ څه ده دا کوم Wi-Fi چې ده دا نه کنیکټ کیږي د دې خاطره چې پاسورډ یې معنی دلته What is the Wi-Fi's password د Wi-Fi پاسورډ څه ده Can you get a taxi for me کولی شي ما لپاره یو ټکسي ونیسې Can you get a taxi for me کولی شي ما لپاره یو ټکسي ونیسې There is a swimming pool دلته د اوبازۍ یو هاوس ده There is a swimming pool دلته د اوبازۍ یو هاوس سویمینګ ویل کېږي اوبازۍ ته او پول هم ویل کېږي هغه ځای کې چې مونږ اوبازي کوو یا د اوبازۍ هاوس Is there a swimming pool آیا دلته د اوبازۍ یو هاوس شته مونږ سوال کوو یا دلته د اوبازۍ یو هاوس شته What time is the breakfast د سهار روټۍ څه وخت یعنی د سهار روټۍ به څه وخت خورو What time is the breakfast Can I pay by card آیا زه کولی شم د کارت له لارې پیسې ورکړم I need a late check out زه ناوخته چیک آوټ ته اړتیا لرم د دې مطلب دا ده کله چې مونږ یو هوټل کې یو مونږ هلته داخله واخیسته مونږ اتاق ریزرف کړو یا اتاق هم واخیستو بیا چې مونږ کله هوټل پرېږدو او ځو بیا مونږ دغې ته چیک آوټ وایو نو دلته زه وایم چې I need a late check out زه ناوخته چیک آوټ ته اړتیا لرم I lost my room keys ما د اتاق کلیانې ورکې کړي دي I will stay for 2 days زه دلته د 2 ورځو لپاره پاتې کېږم I will stay for 2 days دلته د 2 ورځو لپاره به پاتې شم Can you help me کولی شي ما سره مرسته وکړې Can you help me کولی شي ما سره مرسته وکړې Where can I park my car چیرته کولی شم چې خپل موټر مې پارک کړم Where can I park my car چیرته کولی شم چې خپل موټر مې پارک کړم Someone is knocking on my door کوم څوک زما دروازه ټکوي Someone is knocking on my door کوم څوک زما دروازه ټکوي The TV does not turn on TV چالانه نه ده The TV does not turn on The room is too noisy اتاق کې زیات شور ده The room is too noisy اتاق کې زیات شور ده Can I move to another room کولی شم بلې کوټې ته یا بل اتاق ته ولاړ شم Can I move to another room کولی شم بلې کوټې یا بل اتاق ته ولاړ شم Thank you for your help ستا له مرستې مننه Thank you for your help Keep learning English انګلیش زده کولو ته دوام ورکړه یعنې انګلیش زده کوه Keep مونږ هر څه ته کاروو لکه مونږ وایو چې Keep smiling خانده یا خاندېدو ته دوام ورکړه یا وخانده Keep learning Keep trying Keep helping Can you bring me an extra pillow کولی شي ما ته یو اضافه بالښت راوړې پیلو بالښت ته ویل کېږي Can you bring me an extra pillow کولی شي ما ته یو اضافه بالښت راوړې There is a problem with the bathroom دلته په باتروم کې یو مشکل ده There is a problem with the bathroom دلته په باتروم کې یو مشکل ده The light does not working light کار نه کوي There are some cars دلته موټرونه دي یا دلته ګاډي دي There are some cars
دلته ګاډي دي یا موټرونه دي. Come here and look at this. دلته راشه او دې ته وګوره. Come here and look at this. دلته راشه او دې ته وګوره. What time does the gym open? Gym کوم وخت کې خلاص وي؟ What time does the gym open? Gym کوم وخت خلاص وي؟ Can I get a map of the city? کولی شم د ښار نقشه ترلاسه کړم. I will be back in the morning. سهار کې به بیرته دلته یم، یعنی په سهار کې به زه بیرته راشم. I will be back in the morning. په سهار کې به زه بیرته راشم. What is the purpose of your travel? ستا د سفر مقصد څه ده؟ یعنی ته څه مقصد لرې له دې سفره چې دا سفر ته کوې. What is the purpose of your learning? ستا د زده کړې مقصد څه ده؟ یعنی ته څه مقصد لرې چې دا زده کړه کوې، یا په سکول کې زده کړه کوې یا په نور ځایونو کې ته زده کړه کوې. ستا د زده کړې مقصد څه ده؟ What is your purpose of your learning? I'm here for business. زه دلته د بزنس لپاره یم. زه دلته د بزنس لپاره یم. How long will you stay in this hotel? څه وخته پورې به په دې هوټل کې پاتې کېږې ته؟ How long will you stay in this hotel? څه وخته پورې به په دې هوټل کې ته پاتې کېږې. Can I see your ID? کولی شم ستا ID وګورم. Can I see your ID? کولی شم ستا ID وګورم. Can I see your mobile? کولی شم ستا موبایل وګورم. Can I see your ticket? کولی شم ستا ټیکټ وګورم. تاسو کولی شئ چې په سلګونه نورې جملې د یوې جملې څخه جوړې کړئ. نو په دې سره به ستاسو انګلیش د ښه کېدو په طرف روانه شي. I booked a room online. ما آنلاین کوټه بوک کړه. ما آنلاین کوټه بوک کړه. په تېره زمانه کې د دا سنټینس I booked a room online. How much is the room per night? هره شپه کوټه په څو ده؟ یعنی هره شپه چې موږ تېروو په یو هوټل کې د هغې قیمت څو ده؟ یا څو روپیه موږ نه اخلي. Do you have any available rooms? خالی اتاق لرئ یا خالی کوټه لرئ؟ I would like to go abroad. زه غواړم چې خارج ته ولاړ شم یا نورو کشورونو ته ولاړ شم. Breakfast is ready. د سهار روټۍ تیاره ده. Breakfast is ready. د سهار ډوډۍ تیاره ده. Is breakfast ready? د سهار روټۍ تیاره ده. یعنی موږ سوال کوو د چانه. زه بل ورور نه مې سوال کوم چې آیا د سهار روټۍ تیاره ده چې زه درشم د سهار روټۍ وخورم. Is breakfast ready? Where is نادر؟ نادر چیرته ده؟ Where is نادر؟ نادر چیرته ده؟ نادر is inside the room. نادر داخل په کوټه کې ده. نادر is inside the room. نادر داخل په کوټه کې ده. The keys don't work. د کلیانې کار نه کوي. بدلې کلیانې دي. دا د بلې کوټې کلیانې دي. کار نه کوي. The keys don't work. کلیانې کار نه کوي. How we should find our friend. څنګه باید خپل ملګری پیدا کړو؟ زموږ ملګری ورک شوی ده. څنګه باید دا پیدا کړو؟ How we should find our friend. څنګه باید خپل ملګری پیدا کړو؟ The air condition is not working. ایسی کار نه کوي. مونږ ولې ایسی وایو؟ دلته چې ای دا د ایر معنا ورکوي، هوا، او کنډیشنر چې دا هغه ماشین ده. The air condition is not working. air condition کار نه کوي. Extra time. اضافي time. extra مونږ ویلی شو اضافي ته. لکه مونږ وایو extra water اضافي اوبه، extra phone اضافي موبایل، extra time اضافي time او داسې نور. hot water ګرمې اوبه. hot water ګرمې اوبه. Do you like vegetables? ستا سبزي خوښیږي؟ Do you like vegetables? آیا ستا سبزي خوښیږي؟ I'm not looking to you. زه تا ته نه ګورم. I'm not looking to you. زه تا ته نه ګورم. بعضې اوقات موږ ته یو نفر وایي، یو څوک وایي چې ولې ما ته ګورې؟ بیا هغه وخت کې زه ورته ویلی شم چې I'm not looking to you. زه تا ته نه ګورم. I'm not looking to you. زه تا ته نه ګورم. I don't have any money. زه هیڅ روپۍ نه لرم. I don't have any money. زه هیڅ روپۍ نه لرم. تاسو هم روپۍ نه لرئ؟ که تاسو هم روپۍ نه لرئ ما ته په کمنټ کې ووایئ چې I don't have any money. زه هیڅ پیسې نه لرم. Tell me what Ali said. راته ووایه علي څه وویل. Tell me what Ali said. راته ووایه
علي څه وویل؟ زما ملګري سره علي هلته پټ غږېده. ما یې خبرې واورېدلې. لږ څه خبرې مې واورېدلې خو پوره مې وانه اورېدلې. کله چې زما ملګری ما څنګه راغی بیا زه خپل ملګري نه پوښتنه کوم. Tell me what Ali said. درته ووایه علي څه درته وویل؟ Bring it here. هغه دلته راوړه. Bring it here. هغه دلته راوړه. هغه چې هر څه ده خو هغه دلته راوړه. Bring it here. This is my mobile. دا زما موبایل ده. This is my mobile. دا زما موبایل ده. I am very busy today. زه نن ډېر مصروف یم. I am very busy today. زه نن ډېر مصروف یم. We are doing our assignment. موږ خپل assignment ترسره کوو. همدا اوس همدا شیبه. assignment ویل کېږي homework یا هم کورنۍ دندې ته ویل کېږي assignment. May I eat something? اجازه ده چې یو څه وخورم. وږی شوی یم. May I eat something? اجازه ده یو څه وخورم. Is that for sale? هغه د خرڅولو لپاره ده. Is that for sale? هغه د خرڅولو لپاره ده. This is the last time. دا آخرین وار ده. This is the last time. دا آخرین وار ده چې ته دا کار کوي. که دې بیا دا کار کړی و زه بیا تا سره ګورم. که زمونږ ورور یي که هر څوک یي یو خرابه کار څو ځلې وکړي بیا موږ ورته ویلی شو چې this is the last time. دا آخري ځل ده. دا آخري ټایم ده. که دې بیا دا کار کړی و زه بیا تا سره ګورم. Why are you so sad? ولې دومره خفه یې؟ Why are you so sad? ولې دومره خفه یې؟ Why you don't eat breakfast? ولې د سهار روټۍ نه خورې؟ Why you don't eat breakfast? ولې د سهار ډوډۍ نه خورې؟ I'm your teacher. زه ستا ټیچر یم. I'm your teacher. زه ستا ټیچر یم. Have you seen the doctor? تا ډاکټر ولید؟ Have you seen the doctor? تا ډاکټر ولید؟ I should go. زه باید لاړ شم. I should go. زه باید لاړ شم. یو بل سینونیم هم should ته لرو چې هغه ده have to. مونږ کولی شو چې ووایو I have to go. زه باید لاړ شم. I have to go. زه باید لاړ شم. He came after you left. هغه مخکې له دې نه چې ته راشې لاړ. He came after you left. هغه مخکې له دې نه چې ته اتاق ته کوټې ته یا هم کور ته راشې هغه لاړ. Where are the apples? مڼې چیرته دي؟ Where are the apples? مڼې چیرته دي؟ What a beautiful place. څه یو ښایسته ځای. What a beautiful place. څه یو ښایسته ځای. مونږ یو ښایسته منطقه یا یو ښایسته ځای وینو. What a beautiful place. څه یو ښایسته ځای. Get in the car. موټر کې سپور شه. What day is today? نن کومه ورځ ده؟ What day is today? نن کومه ورځ ده؟ I can't hear you. نشم کولای ستا غږ واورم. I can't hear you. نشم کولای ستا غږ واورم. I can't hear you. نشم کولای ستا غږ واورم. Can't د cannot لاند شکل ده. مونږ دواړه کاروای شو. که په ټیکسټ کې که هر ځای کې که فارمل سچویشن کې مونږ دواړه کاروای شو. can't هم ویلی شو او cannot هم ویلی شو. Could you say that again? کولی شي هغه بیا ووایې. دا کومه خبره یا کوم شی چې تا وویل کولی شي دا بیا ووایې. Could you say that again? کولی شي هغه بیا ووایې. Could you speak a little bit slower? کولی شي لږ سلو خبرې وکړې. Could you speak a little bit slower? کولی شي لږ سلو خبرې وکړې. What is this? دا څه دي؟ What is this? دا څه دي؟ What is that? هغه څه دي؟ Where are you going? چیرته روان یې؟ Where are you going? چیرته روان یې؟ زموږ ملګری په روډ روان ده موږ ترې پوښتنه کوو. Where are you going? چیرته روان یې؟ Where are you going? Why? ولې؟ Where? چیرته؟ Where? چیرته؟ What's going on? څه خبره ده؟ What's going on? څه خبره ده؟ څه شوي دي؟ What's چې موږ وایو what is. دا د what is لاند شکل. What are you doing? ته څه کار کوې؟ What are you doing? ته څه کار کوې؟ Let me see. پرېږده ووینم. Let me see. پرېږده ووینم. By the way. په هر حال. By the way. په هر حال پرېږده نو هر څه چې وشو پرېږده. By the way. For example. د مثال په ډول. For example.
د مثال په ډول. Could you write it down here? کولی شي هغه دلته ولیکې. Could you write it down here? کولی شي هغه دلته ولیکې. How are you doing? څنګه یې؟ How are you doing? څنګه یې؟ مونږ کولی شو چې ووایو how are you څنګه یې. بیا مونږ که doing هم ورسره کو هیڅ مشکل نه لري، لا هم ښه راځي دا سنټنس. How are you doing? څنګه یې؟ Same as usual. د هره ورځ په څېر. Same as usual. د هره ورځ په څېر. که تا نه هم چا پوښتنه وکړه چې how are you څنګه یې، یا هم how are you doing څنګه یې، تاسو ورته ویلی شئ چې same as usual د هره ورځ په څېر. I'm fine. زه ښه یم. I'm fine. زه ښه یم. What kind of work do you do? څه ډول کار کوې ته؟ یعنې څه کوې؟ څه ډول کار کوې؟ What kind of work do you do? څه ډول کار کوې؟ I work at the market. زه په مارکیټ کې کار کوم. I work at the market. زه په مارکیټ کې کار کوم. I work at the office. زه په افیس کې کار کوم. I work at office. زه په افیس کې کار کوم. Hello, can I speak with Mr. Brown? سلام، کولی شم د ښاغلي براون سره خبرې وکړم؟ Are you busy at the moment? همدا اوس مصروف یم. آیا همدا اوس مصروف یې؟ Are you busy at the moment? آیا همدا اوس مصروف یې؟ Really? واقعاً؟ Really? واقعاً؟ I am very busy. زه زیات مصروف یم. No, نه. Yes, هو. No, thank you. نه، مننه. Do you understand? پوهیږې؟ Do you understand? پوهیږې؟ یعنې دا څه چې څه وایم، څه لیکم یا هم څه ایکسپلین کوم، آیا ته پرې پوهیږې؟ Do you understand? I don't understand. زه نه پوهیږم. Don't د do not لاند شکل ده. I don't understand. I understand. زه پوهیږم. I understand. زه پوهیږم. I know. زه پوهیږم. دواړه یو معنا ورکوي او دواړه هر ځکه چې تاسو کولی شئ استفاده کولی شئ، هیڅ کوم فرق نه لري. I know. زه پوهیږم. I understand. زه پوهیږم. I don't know. زه نه پوهیږم. Who are you? ته څوک یې؟ لکه مونږ اول ځل کوم کس ویني، بیا مونږ ورته وایو چې who are you؟ ته څوک یې؟ کولی شئ د خپل ځان تعارف یا خپل ځان معرفي راته وکړئ. Who are you? I like driving. زما ډریوري خوښیږي، یعنې دا مې خوښیږي چې ډریوري وکړم. What kind of movies do you like? کوم ډول فلمونه ستا خوښیږي؟ What kind of movies do you like? کوم ډول فلمونه ستا خوښیږي؟ Where are you from? له کوم ځای څخه یې؟ Where are you from? له کوم ځای څخه یې؟ I am from America. زه له امریکا څخه یم. I am from America. زه له امریکا څخه یم. Where do you live? چېرته ژوند کوې؟ Where do you live? چېرته ژوند کوې؟ Let's go together. راځه یو ځای لاړ شو. Let's go together. راځه یو ځای لاړ شو. I think it's very good. فکر کوم دا ډېر ښه ده. I think it's very good. فکر کوم دا ډېر ښه ده. I thought the clothes were cheaper. فکر مې کاوه جامې ارزانه دي، خو دا ډېرې ګرانې وې. I thought the clothes were cheaper. فکر مې کاوه جامې ارزانه دي. If you need my help, please let me know. که زما مرسته اړتیا لرې راته ووایه. پرېږده پوه شم چې ته څه غواړې یا څه مرستې ته اړتیا لرې. I will call you when I leave. چې تلم تا ته به زنګ ووهم. یعنې کوم ټایم کې چې زه تلم، زه بیرون تلم، زه سکول ته تلم، زه هر ځای چې تلم، زه به تا ته زنګ ووهم. I will call when I leave. I will come back later. زه وروسته بیا راځم. I will go. زه به لاړ شم. I will go. زه به لاړ شم. I will take it. زه به یې راواخلم. I will take it. زه به یې راواخلم. هغه هر څه چې دي هغه به زه راواخلم. که هغه بوک ده، که هغه پین ده، هغه هر څه چې دي هغه به زه راواخلم. I will take it. زه به یې راواخلم. I am cleaning my room. زه خپله کوټه پاکوم. همدا اوس همدا شیبه لګیا یم خپله کوټه پاکوم. I am cold. زما یخ کېږي. I am cold. زما یخ کېږي. I went to America.
زه امریکا ته تللی وم. په تېره زمانه کې زه امریکا ته تللی وم. I went to the America. I'm happy. زه خوشحاله یم. I'm happy. زه خوشحاله یم. I'm good and you. زه ښه یم او ته څنګه؟ I'm good and you. زه ښه یم او ته څنګه؟ I'm hungry. زه وږی یم. I'm married. ما واده کړی. I'm not busy. زه مصروف نه یم. I'm not busy. زه مصروف نه یم. I'm not married. ما واده نه دی کړی. I'm not married. ما واده نه دی کړی. I'm not ready yet. زه تر اوسه آماده نه یم. I'm not ready yet. زه تر اوسه آماده نه یم. I'm not sure. مطمئن نه یم چې دا به سم وي. امتحان کې ناست یو. کوم بل ملګری موږ ته مو یو سوال راښکاره کوي چې آیا دا سم ده یا نه. که ته مطمئنه وي او پوهېدې چې دا سم ده نو ته ورته ویلی شي چې sure that's correct. او بالکل دا سمه ده. او که پرې پوه نه شوې بیا ته ورته ویلی شي چې I'm not sure. مطمئنه نه یم چې دا به صحیح وي. I'm thirsty. زه تږی یم. thirsty ویل کېږي تږي ته. هغه نفر چې تږی. I am very busy. I don't have time now. زه ډېر مصروفه یم. اوس ټایم نه لرم. اوس وخت نه لرم. I am very busy. I don't have time now. Is Mr. Smith from America? ښاغلی سمیت د امریکا ده. Mr. Smith is from America. ښاغلی سمیت د امریکا ده. It is too cold. ډېر یخ ده. It's too cold. ډېر یخ ده. Will you come or not? راځې که نه راځې. Will you come or not? راځې که نه راځې. Let me check. پرېږده چک کړم. پرېږده ویې ګورم. Let me check. Thank you for waiting. له انتظار نه مو مننه چې ما ته مو انتظار وکړ. Thank you for waiting. له انتظار نه مو مننه. What do you think? څه فکر کوې؟ What do you think? څه فکر کوې؟ Are you happy? آیا ته خوشحاله یې؟ Are you sad? آیا ته خفه یې؟ Are you sad? آیا ته خفه یې؟ My surname is خلیل. زما کورنی نوم خلیل ده. هغه نوم چې ماته مور او پلار یا کور کې چې هر څوک دی هغه ماته وایي خلیل. زما اصلي نوم خلیل نه ده خو په کور کې ماته خلیل وایي یا کورنی نوم. Do you have an experience? تجربه لرې؟ Is this a pen? آیا دا یو قلم ده؟ Yes it is. هو دا ده. Yes it is. هو دا ده. Of course البته. Of course البته. Don't be stingy. بخیل مه اوسه. یعنی بخل مه کوه په چی باندې. Don't be stingy. stingy ویل کېږي بخیل ته. Don't take it seriously. دا جدي مه اخله. هسې مې ټوکې در سره کولې مړه. دا جدي مه اخله. Don't take it seriously. له یو ملګري سره د خبرې کوې د یو موضوع باره کې. ګوره ته سیریس نه یې. ته جدي نه یې په دې موضوع کې. خو ستا ملګری دا ګمان یا دا فکر کوي چې دا په دې موضوع یا دا هغه کې جدي ده. خو ته بیا ورته وایي چې don't take it seriously. دا جدي مه اخله. زه جدي نه یم مړه. هسې ټوکې کوم در سره. What do you like? څه دې خوښېږي؟ What do you like? څه دې خوښېږي؟ I like reading. زما ویل خوښېږي. I like reading. زما ویل خوښېږي. What don't you like? څه ستا نه خوښېږي؟ What don't you like? I don't like bad people. زما هغه بد خلک نه خوښېږي. کوم خلک چې بد وي. I don't like smoking. زما سیګرټ څښول نه خوښېږي. یعنی دا کار مې نه خوښېږي چې زه کښېنم او سیګرټ وڅښم. دا مې نه خوښېږي. Do you like your job? ستا خپل جاب خوښېږي؟ ستا خپل جاب نه راضي یې؟ Do you like your job? Yes. هو. What do you do in your free time? په خپل free time په خپل آزاد وخت کې څه کوې؟ I read English books in my free time. زه په خپل free time یا په آزاد وخت کې د انګلیش کتابونه لولم. Hi, my name is صدیق. سلام زما نوم صدیق ده. Hi, my name is صدیق. What's your name? ستا نوم څه ده؟ Can you come back later? کولی شي وروسته بیا راشې؟ Can you come back later? کولی شي وروسته بیا راشې؟ You look nice today. نن ښایسته ښکارې ته. You look nice today. نن ښایسته ښکارې ته. I'm going to sleep.
زه ویده کېږم. I'm going to sleep. زه ویده کېږم. How old are you? ته څو کلن یې؟ How old are you? ته څو کلن یې؟ I'm 25. زه 25 کلن یم. I like listen to music. زما خوښیږي چې میوزیک ته غوږ ونیسم یا میوزیک واورم. What's your last name? ستا تخلص څه ده؟ My last name is Green. زما تخلص Green ده. What do you do? ته څه کوې؟ What do you do? ته څه کوې؟ Nothing. څه نه. هیڅ نه کوم. زه بیکاره یم اوزګار یم. Nothing. What's your email address? ستا ایمیل ادرس کوم ده؟ What is your mobile number? ستا د موبایل نمبر کوم ده؟ What kind of music do you listen? څه ډول میوزیک اورې؟ ستا چې میوزیک خوښیږي بیا ته څه ډول میوزیک اورې؟ I listen to rap music. زه rap میوزیک اورم. اوس rap میوزیک چې هر ډول میوزیک ده خو میوزیک ده یو ډول میوزیک ده دا اورم. What language can you speak? کوم زبان باندې خبرې کولای شي؟ What language can you speak? I can speak English, Pashto چې انګلیش ده پښتو ده. I am lost. زه ورک شوی یم. I am lost. زه ورک شوی یم. Can you give me directions? کولی شي ماته لاره وښایې؟ مسیر راته وښایې؟ Can you give me directions? Can you fix it? کولی شي دا جوړ کړې؟ Can you fix it? کولی شي دا جوړ کړې؟ ولې زموږ موبایل خراب شوی وي یا زموږ ګاډی خراب شوی وي موږ ویلی شو چې هغه بل چاته ویلی شي چې can you fix it کولی شي دا جوړ کړې. I can fix it هغه به موږ ته وایي چې هو زه یې جوړولی شم. I can fix it هو زه یې جوړولی شم. I'm sorry زه بخښنه غواړم. I'm sorry زه بخښنه غواړم. I don't understand زه نه پوهیږم. I don't understand زه نه پوهیږم. Sorry I have to decline وبخښه زه باید قطع کړم. Sorry I have to decline وبخښه زه باید قطع کړم. Yes I accept هو زه قبلوم. Yes I accept هو زه قبلوم. It is different now اوس فرق کوي. I am tired زه ستړی یم. I am tired. Which one do you like more? کوم یو د ډیر خوښیږي؟ Which one do you like more? کوم یو د ډیر خوښیږي؟ I am full زه موړ شوم یا زه موړ یم. I am full. Do you accept credit cards? آیا credit card قبلوي؟ Do you accept credit cards? Where is the Ahmad's homes? د احمد کور چیرته ده؟ Where is the Ahmad's homes? د احمد کور چیرته ده؟ ګورئ دلته چې د احمد نه دی خوا اس راغلی ده دې ته وایي apostrophe s یعنی د احمد ملکیت ښایي. د احمد کور چې ده هغه چیرته ده؟ د احمد کور ګوره احمد کور چې ده هغه د هغه ملکیت ده. دلته دا apostrophe s چې ده همغه ملکیت د احمد ښایي. Are you looking for something? آیا تاسو د یو څه په لټه کې یاست؟ آیا تاسو یو څه ګورئ؟ It is too large دا ډېر غټ ده. It is a little tight دا لږ تنګ ده. کله چې موږ جامې اخلو یا هم سپلی اخلو داسې نور شیان اخلو بیا زموږ پښو کې یا زموږ ځان کې تنګ وي بیا موږ ویلی شو چې it is a little tight دا لږ تنګ ده. How much is this? دا په څو ده؟ How much is this? دا په څو ده؟ It's too expensive دا ډېر ګران ده. It's too expensive دا ډېر ګران ده. This is broken دا خراب ده. This is broken دا خراب ده. The power went out برق لاړ. ګورئ جمله په past tense کې د برق لاړ په تېره زمانه کې برق تللی و. که موږ ووایو چې برق ځي بیا به څنګه وایو؟ The power go out. Please close the door مهرباني وکړه دا دروازه پورې کړه. Please close the door مهرباني وکړه دا دروازه پورې کړه. What kind of work do you do? څه ډول کار کوې؟ What kind of work do you do? څه ډول کار کوې؟ Nice day isn't it? ښه ورځ ده نه؟ یعنې موږ چاته وایو چې ښه ورځ ده که نه ده داسې نه ده بیا دلته موږ دا سینټینس کارولی شو. Nice day isn't it? ښه ورځ ده نه؟ May I ask you something? اجازه ده یو پوښتنه درنه وکړم. May I ask you something? اجازه ده یو پوښتنه درنه وکړم. I understand how you feel. زه پوهیږم چې ته څنګه احساس کوې. I understand how you feel. زه پوهیږم چې ته څنګه احساس کوې. Put your room in order.
خپل کوټه پاکه وساته. Put your room in order. خپل کوټه پاکه وساته. That was a great party. هغه ډیره ښه پارټي وه. Tom lost his mobile. Tom خپل موبایل ورک کړ. Tom lost his mobile. Tom خپل موبایل ورک کړ. He looks hungry. هغه وږی ښکاري یعنی وږی شوی ده. He looks hungry. هغه وږی شوی دی وږی ښکاري. You are sick. ته بیمار یې. You are sick. ته بیمار یې. Please go to the bank. مهرباني وکړه بانک ته لاړ شه. Please go to the bank. مهرباني وکړه بانک ته لاړ شه. Where do you live? چېرته ژوند کوې. Where do you live? They visited her parents yesterday. هغوی خپل والدین تېره ورځ ولیدل. They visited her parents yesterday. هغوی خپل والدین تېره ورځ ولیدل. Ali talked about America. علي د امریکا په اړه خبرې وکړې. Ali talked about America. علي د امریکا په اړه خبرې وکړې. It is not over yet. دا لا پای ته نه ده رسېدلی. کوم پارټي مونږ لرو یا کوم کلاس مونږ لرو بیا مونږ ویلی شو دا تر اوسه نه ده خلاص شوی یا پای ته نه ده رسېدلی. It is not over yet. تر اوسه پای ته نه ده رسېدلی. ناصر didn't give up. ناصر تسلیم نه شو. هغه خپل هدفونه تعقیب کړل یا چیس یې کړل او خپل هدفو ته ورسېد. ناصر هیڅکله تسلیم نشو. ناصر didn't give up. ناصر تسلیم نشو. Breakfast will be ready soon. د سهار روټۍ به ژر تیاره شي. You know how I mean. ته پوهېږي چې زما مطلب څه دی. Somebody is coming. کوم څوک را روان دي. Read this now. دا اوس ووایه. Read this now. دا اوس ووایه. He is standing. هغه تر اوسه وډال ده. Is it painful? آیا دا دردناک ده؟ مونږ زخمی شوي یا هم زمونږ کوم ځای په چاړه پرې شوی ده. مونږ ته کوم څوک وایي چې is it painful دا دردناک ده. He has one daughter. هغه یوه لور لري. هغه سړی چې ده هغه یوه لور لري. He has one daughter. هغه یوه لور لري. I want a family. زه یو فامیل غواړم. I want a family. زه یو فامیل غواړم. I want a car. زه یو ګاډی غواړم. زه یو موټر غواړم. I want a phone. زه یو موبایل غواړم. That is right. سمه ده. That is right. سمه ده. It's too bad. دا ډیر بد کار ده. It's too bad. دا ډیر بده ده. I envy you. زما په تا باندې حسودي راځي. I'm lonely. زه تنها یم. I'm lonely. زه تنها یم. I'm worried. زه اندېښمن یم. I'm worried. زه اندېښمن یم. د دې لپاره چې زما ورور تر اوسه د سکول څخه نه دی راغلی کور ته. هغه به چېرته وي. It makes me happy. دا ما خوشحاله کوي. It is not your fault. دا ستا ګناه نه ده. fault ویل کېږي ګناه ته. It is not your fault. دا ستا ګناه نه ده. It's my fault. دا زما ګناه ده. No way. امکان نه لري. No way. امکان نه لري. You are so kind. ته ډېر مهربانه یې. You are so kind. ته ډېر مهربانه یې. That's great. دا عالی ده. دا ښه ده. That's great. You are smart. ته لایقه یې. Congratulations. مبارک شه. Good for you. ښه دی ستا لپاره. Good for you. ښه دی ستا لپاره. What should I do? زه باید څه وکړم. What should I do? زه باید څه وکړم. I will do my best. زه به خپله پوره هڅه وکړم. I will do my best. زه به خپله پوره هڅه وکړم. It is starting to rain. باران د شروع کېدو په حال کې دی. It is starting to rain. باران د شروع کېدو په حال کې دی. It's a little bit cold outside. لږ څه هوا یخه ده بیرون. It's a little bit cold outside. لږ څه هوا یخه ده بیرون. It's very hot outside. ډېره هوا ګرمه ده بیرون. It's very hot outside. ډېره هوا ګرمه ده بیرون. مزه چې ناروغه نشي. I'm a little nervous. زه یو څه عصبي یم. یو څه نګران یم د څه په اړه. I'm a little nervous. I'm sleepy. ما ته خوب راځي یا زه خوبه وړی یم. Could you speak a little louder? کولی شي لږ اوچت غږ باندې خبرې وکړې. I'm here for you. زه دلته ستا لپاره یم. I'm here for you. زه دلته ستا لپاره یم. Please go there. مهرباني وکړه هلته ولاړ شه.
what does this mean د دې معنا څه ده what does this mean د دې معنا څه ده ګورئ موږ په یو روم کې یا په کلاس کې ناست یو ټیچر چې د موږ ته انګلیش ټیچ کوي یا کوم بل څه درس راکوي داسې یو نوی لغات وکاروي چې هغه زموږ نوي زده نو موږ باید په انګلیش کې ورته ووایو چې د دې معنا څه ده که موږ غواړو چې انګلیش زده کړو نو موږ په انګلیش کې ورته وایو what does this mean د دې معنا څه ده what does this mean د دې معنا څه ده دا ډیره ښه جمله ده سوالیه جمله ده او هر وخت چې زه په یو لغات یا یو سنټنس باندې نه پوهېږم کله چې زه غواړم پوښتنه وکړم نو همدا جمله زه کاروم what does this mean د دې معنا څه ده can I ask you something کولی شم تانه یو پوښتنه وکړم can I ask you something کولی شم تانه یو پوښتنه وکړم what did you see تا څه ولیدل what did you see تا څه ولیدل hello سلام hi سلام how are you څنګه یې how are you څنګه یې hurry ژر کوه I can't hear you ستا غږ نه اورم I can't hear you ستا غږ نه اورم I don't know how to use it نه پوهېږم چې دا څنګه استفاده کړم I don't like him زما هغه نه خوښېږي I don't like him زما هغه نه خوښېږي I do not like it زما هغه شی نه خوښېږي هغه شی چې دا بېسا شی ده انسان نه ده البته بېسا شی ده I don't like it زما هغه نه خوښېږي You do not speak very well ته ښې خبرې نه کوې You do not speak very well ته ښې خبرې نه کوې This mobile is not expensive دا موبایل قیمتي نه ده یعنی ارزانه ده That is too expensive دا ډیر قیمتي ده ډیر ګران ده There are many people here دلته ډیر کسان دي There are many people here دلته ډیر کسان دي Which one is better کوم یو ښه ده Which one is better کوم یو ښه ده Can you translate this for me کولی شي دا ماته translate کې Chicago is really different from Boston Chicago واقعا له بوستان څخه فرق کوي Chicago is really different from Boston Chicago واقعا له بوستان څخه فرق کوي Don't worry bro اندېښنه مه کوه وروره Don't worry Everyone knows هر څوک پوهېږي Everything is ready هر څه آماده دي Everything is ready هر څه آماده دي He is right هغه رښتیا وایي He is very famous هغه ډیر مشهور ده He is very famous هغه ډیر مشهور ده نو په دویم سیکشن کې ما تاسو ته مکمل کنورسیشن راوړی دی چې په دې کنورسیشن کې به دوه نفره وي چې یو به پوښتنه کوي چې زه څنګه انګلیش زده کړم او بل نفر به ورته ځواب ورکوي چې دغسې انګلیش زده کړه په دې کنورسیشن کې به نه یوازې دا چې د انګلیش کامن ورډز زده کوي هغه ورډز چې هر وخت په انګلیش کې کاریږي بلکې تاسو به زده کړئ چې څنګه په انګلیش کې کنورسیشن وکړئ د بل نفر سره نو راځئ چې کنورسیشن سٹارټ کړو اوله پوښتنه چې هغه اول نفر کوي هغه دا ده چې How can I learn English زه څنګه باید انګلیش زده کړم زه په کومه طریقه انګلیش زده کړم دا اول نفر پوښتنه کوي دوهم کس ورته وایي چې Start with common words له عامو لغاتو څخه یې پیل کړه هغه لغاتونه چې هر وخت په انګلیش کې کاریږي Should I learn grammar first آیا باید لومړی ګرامر زده کړم که نه اول نفر پوښتنه کوي چې آیا باید زه لومړی ګرامر زده کړم که نه Learn grammar and speaking together ګرامر او خبرې کول دواړه یو ځای زده کړه داسې نه ده چې ته نه خبرې کول یا سپیکینګ زده کړه او ګرامر مه زده کوه دواړه یو ځای زده کړه خبرې کول او ګرامر How can I improve my speaking څنګه خپلې خبرې کول ښه کړم یعنی څنګه باید په انګلیش کې ښې خبرې وکړم فلوینټ خبرې وکړم په انګلیش کې Speak English every day هر ورځ خبرې کوه په انګلیش کې لکه څنګه چې ته په پښتو کې هر وخت خبرې کوې داسې په انګلیش کې هر وخت خبرې کوه هر څوک د چې لیدل ورسره سپیکینګ کوه بس انګلیش ته کار ووایه داسې انګلیش کې خبرې کوه نو بیا به ستا انګلیش ښه شي یعنې ته به په انګلیش کې فلوینټ خبرې وکړې What about listening د اورېدلو په باره کې څه وایې یعنې زه به listening وکړم What about listening د listening په باره کې څه وایې زه باید listening وکړم یعنی ویډیوګانې وګورم د انګلیش Listen to English every day
هر ورځ انګلیش ته هم غوږ ونیسه یعنی listening ښه ډیر کوه. Can movies help me؟ فلمونه کولی شي ما سره مرسته وکړي زما د انګلیش په ښه کېدو کې. Yes, they can help a lot. هو هغه تاسو ډیر مرسته کوي. کله چې ته فلمونه ګورې ته ډیر شیونه په فلمونو کې ګورې لکه phrase دی، idioms دی او نور common sentence په انګلیش کې چې دي دا ته فلمو کې ګورې یا زده کوي. How many words should I learn daily؟ هر ورځ څو لغاتونه باید زده کړم په انګلیش کې. Learn 5 to 10 words. له 5 تر 10 لغاتونه هر ورځ زده کوه. I forget new words quickly. زه نوې کلمې یا نوې لغاتونه ژر هیروم یعنی ژر مې له یاده وځي نوې لغاتونه کله چې زه حفظ کړم. Review them every day. هر ورځ هغه تکراروه. کوم لغاتونه چې ته نوې زده کوې هغه هر ورځ ته تکراروه بیا به ستا له یاده نه وځي. Is reading important؟ آیا ریډینګ هم مهم ده یا important ده؟ Yes, reading is very important. هو لوستل ډیر مهم دي. کله چې مونږ یو ټیکسټ وایو یو آرټیکلز وایو بیا مونږه کولی شو چې په هغې کې فریز زده کړو لغاتونه زده کړو او داسې نور ښه لغاتونه زده کړو. I am afraid of mistakes. زه له غلطیو څخه ویریږم. دلته mistakes غلطۍ معنا ورکوي یعنی مونږ چې کله انګلیش وایو له ډېرو غلطیو سره مخ کیږو. نو دوم کس ورته وایي چې don't worry about mistakes. د غلطیو په اندېښنه کې مه کېږه یعنی د دې په پروا کې مه کېږه چې زه به غلطي کوم. هیڅ په قصه کې مه کېږه. What is the key to success؟ د بریالیتوب راز په څه کې ده؟ What is the key to success؟ د بریالیتوب راز په څه کې ده؟ یعنی څه وکړم چې بریالی شم؟ Practice and consistency. تمرین او دوام. یعنی تمرین کوه او دوام ورکوه خپل تمرین ته دی بیا به ته بریالی شي. Do I need a teacher؟ آیا زه استاد ته اړتیا لرم یا ټیچر ته اړتیا لرم چې ما ته انګلیش وښایي؟ A teacher can help you. یو استاد تا سره کومک کولی شي یا تا سره مرسته کولی شي تا سره هیلپ کولی شي. د انګلیش په زده کړه کې یو استاد تا سره مرسته کولی شي. Can I learn by myself؟ آیا زه په خپله کولی شم چې زده کړم یعنی مطلب انګلیش ته یعنی زه په خپله کولی شم چې انګلیش زده کړم بغیر له کوم استاده یا بغیر له کوم ټیچره؟ Yes you can. هو ته یې کولی شي. What should I do every day؟ هره ورځ باید څه وکړم؟ کله چې ته ماته وایې زه بغیر له استاده انګلیش زده کولی شم نو هره ورځ باید زه څه وکړم؟ What should I do every day؟ هره ورځ زه باید څه وکړم؟ Read, listen and speak. Read ووایه، listen غوږ ونیسه and speak خبرې وکړه په انګلیش. دا درې سکیله چې ته هره ورځ تعقیب کړل او هره ورځ دې ډو کړل نو بیا به ته په انګلیش کې فلوینټ خبرې وکړې. How long should I study؟ زه باید څومره وخت مطالعه وکړم څومره وخت باید سټډي وکړم. How long should I study؟ زه باید څومره وخت سټډي وکړم یعنی څو ساعته څو ګنټې څو منټه باید زه سټډي وکړم. Study for 30 minutes daily. هره ورځ 30 دقیقې سټډي وکړه. Should I write in English too؟ زه باید په انګلیش کې ډیر ولیکم یعنی ډیر لغاتونه یا ډیر سنټنس زه باید په انګلیش کې ولیکم که نه مطلب یې همدا لغاتونه یا سنټنس دي. Yes, writing is important. هو writing ډیر مهم ده په انګلیش کې. How can I learn new phrases؟ زه څنګه کولی شم چې نوې phrases زده کړم په انګلیش کې؟ How can I learn new phrases؟ څنګه کولی شم نوې phrase په انګلیش کې زده کړم؟ Use them in conversation. هغه په خبرو اترو کې یا کنورسیشن کې استفاده کوه. کله چې ته یو نیو phrase وینې یا idioms یا common sentence in English ته وینې نو دا په خبرو اترو کې یا speaking کې دا استفاده کوه بیا به ته phrases ښه زده کړې. Is it okay to make mistakes؟ آیا غلطي کول سم ده؟ یعنی مونږ چې غلطي کوو یا زه غلطي کوم دا سم کار ده؟ Yes, mistake help you learn. هو غلطۍ تا سره مرسته کوي یعنی کله چې ته غلطي کوي دا تا سره مرسته کوي چې ته نوي شیونه زده کړې د دې غلطیو. What should I do when I forget a word؟ کله چې زه یو لغات یا word له یاده وباسم یا له یاده مې وځي څه باید وکړم؟ Look it up and use it again. هغه پیدا کړه او بیا یې وکاروه. Look up پیدا کول
ورته وایي دا هم یو فریز ده. look it up and use it again. هغه پیدا کړه یا هغه ته وګوره او بیا یې په سنټنس کې وکاروه. how can I remember words longer. زه څنګه لغتونه د اوږدې مودې لپاره په یاد کې وساتم. یعنی کم لغتونه یا کم ورډز زده کوم باید زما په ذهن کې تر ډېرې مودې پورې وي. څنګه باید دا کار وکړم. repeat them many times. څو ځله هغه کاروه. څو ځله هغه تکراروه. کم لغتونه چې ستا زده دي هغه څو ځله تکراروه. نو داسې باید ستا لغتونه ډېر ښه شي. یعنې ته به ډېر لغتونه په انګلیش کې زده کړې. can I learn from YouTube. کولی شم چې د یوټیوب څخه هم زده کړه وکړم. یعنی مطلب یې د انګلیش زده کړه ده. کولی شم چې د انګلیش زده کړه له یوټیوب څخه وکړم. yes YouTube is very useful. هو یوټیوب ډېر ګټور دی. په یوټیوب کې هر رنګه ویډیوګانې شته دي. هر رنګه سکرپټونه هر رنګ هر څه شته دي. که ته وغواړې د یوټیوب نه هم زده کړه کوای شي. how can I stay motivated. زه څنګه خپله علاقه وساتم. یعنې څنګه موټیویټ وسم د یو زبان یا لنګویج په زده کړه کې. remember your goals. خپل هدفونه په یاد کې وساته. هغه کوم هدفونه چې ته لرې هغه په یاد کې وساته. بیا به ته هر وخت موټیویټ یې او د یو زبان یا لنګویج په زده کړه کې به ته ډېره هڅه کوې چې زه دا زده کړم. will I speak English fluently one day. آیا زه به یو ورځ انګلیش روان ووایم یا فلوینټ خبرې به په انګلیش کې وکړم. yes if you keep practicing. هو که ته تمرین ته ادامه ورکړې تمرین ته دوام ورکړې نو ته به په انګلیش کې یو ورځ خبرې وکړې هغه هم فلوینټ خبرې. what should I do after learning words. د لغاتونو زده کول نه وروسته څه وکړم. یعنی زه چې کوم لغاتونه زده کوم د هغې د یادولو وروسته زه څه باید وکړم چې دا مې زیات په ذهن کې پاتې شي یا رانه هیر نه شي. make sentences with them. له هغو سره جملې جوړوه. له هغو سره سنټنس یا جملې جوړوه. کوم لغاتونه چې ته هره ورځ زده کوې له هغې سره سنټنس جوړوه. هغه په سنټنسو کې استفاده کوه یا استعمال کوه. what if my pronunciation is bad. که زما پروننسیشن خراب وي څه وکړم. listen and repeat often. ډېر واوره او ډېرې تکرار کړه. listening ډېر وکړه او ډېرې تکرار کړه. په دې سره به ستا پروننسیشن ښه شي. can I use a dictionary. یو ډکشنري کولی شم استفاده وکړم. yes it is very useful. هو ډېر ګټور ده کله چې ته ډکشنري استفاده کوې. should I translate every word. آیا هر لغات باید ترانسلیټ کړم. no try to translate the meaning. نه هر لغت مه ترانسلیټ کوه. د هغې معنا زده کړه چې معنا یې څه ده. how can I learn faster. څنګه کولی شم چې زر زده کړم. یعنی مونږ دلته اوس د انګلیش په باره کې خبرې کوو چې څنګه باید اول کس انګلیش زده کړي دوم کس نه پوښتنه کوي. دوم کس هم حتما یا ټیچر ده یا بل څوک ده چې انګلیش زده ده. نو کومې سنټنس چې تاسو دلته اورئ دا ټول د انګلیش په زده کړې پورې اړه لري. نو دلته پوښتنه ترې کوي چې how can I learn faster. څنګه ژر زده کړه وکړم. یعنی انګلیش څنګه زر زده کړم. practice every single day. هر ورځ تمرین کوه. ګورئ سنګل ډے هر ورځ معنا ورکوي. دلته مونږ ویلی شو چې every day هم سمه ده خو every single day دا چې ده بیا ښه راځي چې یعنې مونږ باید دا هر وخت استفاده کړو چې زمونږ سنټنس یې ښه راځي. should I learn idioms too. آیا idioms یا اصطلاحات هم زده کړم کله چې زه انګلیش زده کوم. yes they make your English natural. هو هغه ستا انګلیش طبیعي کوي. یعنی ته به په انګلیش کې طبیعي خبرې کوي. what about phrasal verbs. د phrasal verbs په اړه څه. آیا phrasal verbs زده کړم که نه. they are very common in English. دا ډېر عام دي په انګلیش کې. ولې نه زده کوې. هر څه باید ته په انګلیش کې زده کړې. sometimes I lose confidence. کله کله ناهیلی کېږم یا خپل باور له لاسه ورکوم. ولې داسې کېږي. believe in yourself and continue. په خپل ځان باور ولره او ادامه ورکړه. believe in yourself and continue. په خپل ځان باور ولره او ادامه ورکړه. thank you for all the tips. له ټولو مشورو له ټولو ټپسو مننه چې تا ماته راکړل. my pleasure. keep going.
په خوښۍ سره دوام ورکړه. I will never give up. زه به هیڅکله تسلیم نشم. That is the separate. همدا یو ښه هوډ دی. That is the separate. How can I improve my vocabulary? څنګه خپل لغاتونه زیات کړم، یعنی خپل vocabulary improve کړم. Learn a few words every day. هر ورځ څو لغاتونه څو words زده کوه په انګلیش کې. Should I write them down? آیا باید هغه لغاتونه هم ولیکم؟ کوم لغاتونه چې زه هر ورځ زده کوم هغه باید ولیکم که نه؟ Yes. Keep a vocabulary notebook. هو د لغاتونو لپاره یو کتابچه ولره. کله چې ته لغاتونه زده کوې دا ځان سره نوٹ کوه. یا What should I do with new words? له نوو لغاتو سره څه وکړم؟ یعنی دلته مطلب دا ده چې څنګه هغه نوي لغاتونه زه زده کړم. Use them in sentences. په جملو کې یا سنټنسو کې وکاروه. Can I learn from songs? آیا له ګانو یا سندرو زده کړه کولی شم؟ Yes, songs can help a lot. هو ګانې سندرې زیاته مرسته تا سره کولی شي کله چې ته ګانې سندرې اورې. Should I watch English videos daily? آیا هره ورځ انګلیش ویډیوګانې وګورم؟ Should I watch English videos daily? آیا د انګلیش ویډیوګانې هره ورځ وګورم؟ Yes, it improves listening skills. ستا د listening skills یا مهارت ښه کوي. ولې نه؟ ستا د listening skills ښه کوي د انګلیش ویډیوګانې کتل هره ورځ. What if I don't understand everything? که په هر څه پوه نشم بیا څه وکړم؟ What if I don't understand everything? که په هر څه پوه نشم بیا څه وکړم؟ Don't worry. Keep listening. هیڅ اندېښنه مه کوه، بس ته listening ته ادامه ورکړه. How can I practice speaking alone? یوازې څنګه پریکټیس وکم یا تمرین وکم په انګلیش کې؟ کله چې زه یوازې یم. مونږ خو زده کړل مونږ باید له استاد یا ټیچر سره یا له سټوډنټ سره یا له هر چا سره سپیکینګ وکړو. خو کله چې مونږ تنها یو یا یوازې یو بیا مونږ څنګه باید پریکټیس وکړو. Talk to yourself in English. له خپل ځان سره په انګلیش کې خبرې کوه. Talk to yourself in English. د خپل ځان سره په انګلیش کې خبرې کوه. Is that really useful? آیا دا رښتیا هم ګټور دی؟ دا له ځان سره خبرې کول دا ګټور دي که نه؟ Yes, it builds confidence. هو پر ځان باور زیاتوي. کله چې ته له ځان سره خبرې کوې دا پر ځان باور زیاتوي. What should I read? څه باید ولولم؟ Read simple stories and articles. ساده سټوري او مقالې ولوله. How can I improve my pronunciation? څنګه خپل pronunciation ښه کړم؟ Listen carefully and imitate native speakers. په غور سره یې واوره او هغه خلک چې نیټیو سپیکر دي له هغو څخه تقلید کوه یا imitate کوه. imitate معنا تقلید. هغه خلک چې یو څه کوي بیا مونږ هماغه کار کوو نو دې ته imitate یا هم تقلید ویل کېږي. Is learn English difficult? د انګلیش زده کول دا سخت کار ده یا سخت چې مونږ باید انګلیش زده کړو؟ No, not if you stay consistent. نه که ته دوام ولرې یعنی دوام ورکړې یو څه ته دوام ورکړې زده کړې ته نو دا هیڅکله سخته نه ده. What's the secret of success? د بریالیتوب راز په څه کې ده؟ What is the secret of success? د بریالیتوب راز په څه کې ده؟ Practice, patience and persistence. تمرین، صبر او دوام. دا درې واړه یو ځای کولی شي چې موږ ته بریا راوړي. کله چې موږ تمرین کوو یا پریکټیس کوو او کله چې موږ پیشن یا صبر کوو دا موږ ته کولی شي چې بریا راوړي. I feel motivate now. اوس زه یو څه ښه احساس کوم، یو څه موټیویټ احساس کوم. Great. ډېر ښه. Start practicing today. نن تمرین پیل کړه یا نن پریکټیس پیل کړه. I will do my best. زه به خپل بشپړه هڅه وکړم. I believe in you. زه په تا باور لرم چې ته به انګلیش زده کوې. Can I learn English at home? په کور کې کولی شم انګلیش زده کړم. Can I learn English at home? په کور کې کولی شم چې انګلیش زده کړم. Yes, of course. هو خامخا البته ولې نه. What do I need? څه ته زه اړتیا لرم؟ What do I need? څه ته زه اړتیا لرم؟ You need time and practice.
ته ټایم او پریکټیس ته اړتیا لري چې ته باید ټایم ولري او پریکټیس وکړې هره ورځ. should I study every day؟ هره ورځ باید سټډي وکړم. yes every day study is better. هو هره ورځ سټډي ښه ده، یعنې ته هره ورځ سټډي وکړې. can I use my phone؟ کولی شم چې خپل موبایل وکاروم. وخت کې کله چې زه سټډي کوم نو دې وخت کې زه کولی شم خپل موبایل وکاروم. yes it is a good tool. هو دا یو ښه وسیله ده، دا یو ښه ټول ده کله چې موږ زده کړه کوو او خپل موبایل کاروو. which app is useful؟ کوم اپلیکیشن ډېر ښه ده د انګلیش د زده کړې لپاره؟ any app that you enjoy؟ هر هغه اپلیکیشن چې ته ورسره خوښ یې، ستا خوښیږي هغه کاروه. should I learn full sentences؟ بشپړې جملې باید زده کړم، بشپړې سنټنسې باید زده کړم. yes sentences are very important. هو سنټنسې ډېرې مهمې دي په انګلیش کې چې موږ باید سنټنسې زده کړو. why are sentences important؟ ولې جملې یا سنټنسز دا چې دي ډېرې مهمې ډېرې امپورټنټ دي په انګلیش کې. they help you speak naturally. هغه تا سره مرسته کوي چې ستا خبرې طبیعي وي او روانې وي، فلوینټ وي، نو هغه تا سره په دې برخه کې مرسته کولی شي. can I copy native speakers؟ هغه خلک چې نیټیو سپیکر دي کولی شم له هغوی تقلید وکړم یا هغوی خبرې کومې چې دي د هغوی کوم څه چې کوي هغه زه تقلید کړم یا کاپي یې کړم. yes that's a smart way. هو دا یو هوښیاره لاره ده، یعنې په دې لاره کې کولی شي ته انګلیش زده کړې. should I be patient؟ آیا باید صبر ولرم؟ should I be patient؟ آیا باید صبر ولرم یا صبور وسم د انګلیش په زده کړه کې؟ yes learning takes time. هو زده کړه وخت غواړي، یعنې زده کړه ډېر وخت نیسي. will I improve little by little؟ آیا زه به لږ لږ پرمختګ وکړم، یعنې لږ لږ به خپل انګلیش ته امپروቭ ورکړم. yes every day you get better. هو هر ورځ ته ښه کېږي، یعنې هر ورځ د انګلیش په سایټ کې ته هر ورځ ښه کېږي یا نوي شیونه زده کوي. I feel more confident now. زه پر ځان اوس ډېر باور لرم، یعنې کله چې دا کنورسیشن ما تا سره ودرلود یا دا خبرې اترې چې تا سره اوس لرم، زه اوس ډېر د پر ځان د باور احساس کوم چې زه به انګلیش خامخا زده کوم. this wonderful to hear. دا د اورېدلو لپاره یو ښه خبره ده چې دا خبره ما واورېدله. can I practice with you؟ کولی شم له تا سره پریکټیس وکړم، له تا سره تمرین وکړم. yes let's practice together. هو راځه یو ځای تمرین وکړو، یو ځای پریکټیس وکړو. what should we talk about؟ د څه په اړه باید خبرې وکړو ما او ته. کله چې ته وایې راځه چې ما او ته کنورسیشن وکړو، خبرې اترې وکړو د یو څه په اړه، نو د څه په اړه باید ما او ته خبرې وکړو. talk about daily life. خبرې کول د ورځني ژوند په اړه. should I speak slowly؟ آیا باید ورو خبرې وکړم، یعنې کله چې زه د ډیلی لایف په اړه خبرې کوم نو زه باید سلو خبرې وکړم. دوهم کس ورته وایي چې yes speak clearly and slowly. هو په آرامه او واضح ډول خبرې کوه، یعنې ستا خبرې باید آرامه وي ځکه چې ته اوس انګلیش زده کوي، او واضح هغه آډینس باید پوه شي ته څه وایې. what if I make mistake؟ که زه تېروتنه وکړم یا مسټیک وکړم نو څه به وشي؟ just correct it and continue. فقط هغه سمه کړه هغه مسټیک چې تا وکړه او دوام ورکړه. is practice really important؟ آیا دا پریکټیس چې ده دا ډېر مهم ده په انګلیش کې؟ yes practice makes you better. هو تمرین تا ښه کوي، یعنې کله چې ته تمرین کوي دا تا سره مرسته کوي چې ته نوي شیونه زده کړې یا ښه شې په انګلیش کې. can I speak in front of a mirror؟ د آینې مخکې یا د هندارې مخکې کولی شم چې خبرې وکړم. yes it builds confidence. هو پر ځان باور زیاتوي. د آینې مخکې له ملګرو سره له ټیچر سره دا په خپل ځان باور زیاتوي کله چې موږ په انګلیش کې خبرې کوو. how do I stay motivate؟ څنګه باید موټیویټ پاتې شم؟ how do I stay motivate؟ څنګه باید موټیویټ پاتې شم؟ remember why you started؟ دا په یاد کې ولره تا ولې شروع کوله. دا ډېره ښه جمله ده او ډېر زما خوښیږي دا جمله.
remember why you started په یاد ولره چې تا ولې شروع وکړه کله چې تا شروع کولو نو ولې اوس بې موټیویټ یې باید موټیویټ پاتې شي will I speak fluently one day آیا زه به یو ورځ فلوینټ خبرې په انګلیش کې وکړم yes if you never give up هو ته به یو ورځ په انګلیش کې فلوینټ خبرې وکړې که ته تسلیم نشوې که ته تسلیم شوې بیا به هیڅکله په انګلیش کې فلوینټ خبرې ونه کړې what is the best time to study هغه ښه وخت هغه مناسب وخت کوم ده چې زه باید سټډي وکړم study when your mind is fresh هغه وخت سټډي وکړه کله چې ستا ذهن تازه وي یا ستا ذهن فرش وي نو هغه وخت سټډي وکړه should I review old lessons آیا زاړه درسونه یا زاړه کوم درسونه چې ما زده کړي وو هغه باید تکرار کړم yes review them often هو ډېر یې تکراروه یعنی هغه درسونه چې تا وخت زده کړي وو هغه ډېر تکراروه can I learn one sentences every day آیا زه هره ورځ یوه سنټنس یا یوه جمله زده کولی شم yes and use it often هو او هغه ډېره کاروه کله چې ته هغه یوه سنټنس زده کوې په هره ورځ نو هغه ډېره کاروه should I ask questions آیا پوښتنې وکړم yes questions help you learn هو پوښتنې کولی شي چې تا سره مرسته وکړي can I practice before sleeping کولی شم له خوبه مخکې پریکټیس یا تمرین وکړم yes that's a good habit هو دا یو ښه عادت ده کله چې موږ له خوبه مخکې سټډي کوو یا هم یو څه زده کوو نو دا ډېر ښه عادت ده should I write short story لنډې کیسې ولیکم هغه لنډې کیسې چې زه لولم یا چېرته وینم نو هغه ولیکم yes they improve your writing هو هغه ستا لیک ښه کوي can I learn from my mistakes کولی شم له خپلو غلطیو له خپلو مسټیکو څخه زده کړه وکړم یو څه زده کړم yes every mistake is a lesson هو هره غلطي هر مسټیک یو درس ده یو لیسن ده که مونږ ورته ښه ځیر شو what is the most important thing تر ټولو مهم شی څه ده مطلب یې دا ده چې په انګلیش کې تر ټولو مهم شی څه ده کله چې مونږ انګلیش زده کوو never stop practicing هیڅکله تمرین مه بندوه یعنې هیڅکله تمرین مه پرېږده I want to speak English well زه غواړم ښې خبرې په انګلیش کې وکړم یعنې فلوینټ خبرې په انګلیش کې وکړم you can do it ته یې کولی شي you can do it ته یې کولی شي I will practice every day زه به هره ورځ تمرین به کوم success is waiting for you بریا ستا په تمه ده که ته هڅه وکړې تمرین وکړې پریکټیس وکړې هره ورځ نو بریا ستا په تمه ده how can I speak without fear زه څنګه بې له ویرې خبرې وکړم یعنې بې له ویره زه څنګه خبرې وکړم چې ونه ډار شم believe in yourself په خپل ځان باور ولره should I speak every day هر ورځ باید خبرې وکړم که زه غواړم چې یو لانګویج یا انګلیش زده کړم زه باید هره ورځ خبرې وکړم yes daily practice is important هو هره ورځ تمرین او هره ورځ پریکټیس دا ډېر مهم ده can I learn from my friends کولی شم له ملګرو یې زده کړم یعنې هغه ملګري چې زه لرم کولی شم له هغو زده کړه وکړم یعنې یو څه ترې زده کړم لغاتونه words phrases yes good friends can help you هو ښه ملګري کولی شي تا سره مرسته وکړي نو باله دې په یاد ساتئ چې ښه ملګري وساتئ should I watch English cartoons آیا د انګلیش کارټون وګورم یعنې انګلیش کې چې کوم کارټون دي هغه وګورم yes they are easy to understand هو هغه د پوهېدلو لپاره ډېر آسان دي what should I do after watching له لیدلو وروسته څه وکړم له واچینګ وروسته څه وکړم کله چې ما واچینګ وکړ له دې وروسته څه وکړم repeat the new sentences نوې سنټنس چې دی هغه تکرار کړه ریپیټ یې کړه can I record my voice زه خپل غږ ریکارډ کړم بیا کله چې زه خبرې کوم یا کله چې زه یو شی وایم په انګلیش کې باید ریکارډ یې کړم yes it improves pronunciation هو دا ستا پرونونسیشن ښه کوي کله چې ته یو شی ریکارډ کوي او بیرته یې اورې دا ستا پرونونسیشن ښه کوي is reading aloud helpful آیا په لوړ غږ لوستل ګټور دي یعنې چې مونږ په لوړ غږ باید یو شی ولولو
Yes, very useful. هو ډیر ګټور. How many times should I practice? څو ځله باید زه پریکټیس وکړم؟ یعنی مطلب یو ورځ کې ده، یو ورځ کې باید څو ځله زه انګلیش پریکټیس کړم یا تمرین یې وکړم. Practice whenever you have time. هر وخت چې فرصت لري، هر وخت چې ټایم لري، ته باید تمرین وکړې. What if people laugh at me? که خلک را باندې وخاندي بیا څه وکړم؟ Ignore them and keep learning. هغه خلک چې تا پسې خاندي هغو ته هیڅ پام مه کوه، یعنی هیڅ پام ورته مه کوه او خپل زده کړې ته دوام ورکړه. Will my English improve? از ما انګلیش به ښه شي یا امپروف به شي؟ Yes. Step by step. هو ګام په ګام، step by step به ستا انګلیش ښه شي. I will never stop. زه به هیڅ کله ونه درېږم یا سټاپ به نه شم د انګلیش په زده کړه کې. One day you will speak fluently. یو ورځ به ته په انګلیش کې روانې خبرې وکړې، په انګلیش کې به فلوئنټ خبرې وکړې. نو دا به زموږ نننۍ ویډیو یا زموږ نننۍ کلاس. نو که ویډیو مو خوښه شوې زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او زموږ دا ویډیو لایک کړئ